اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. مورخه 2/2/2019 باندې 400 پولیس ته چکم دی، نو یو اطلاع ملو شو چې په سجاد علی بے لگے کې چکم دی، نو اتمانزو کې دا یو علاقه ده بے لگے، په هغه کې چکم دی نو یو سفر سوځېدلی دی، او هغه سفر کې چکم دی نو یو ډیډ باډی ملو شوی ده. پولیس فوری طور په دغه اطلاع باندې لاړ، او هغه ډیډ باډی چکم دی نو هغه ځین ریکور کا، او چې کله هغه پوسټ مارټم ته راوړه نو د هغې هیڅ پہچانو نه شو چې بھائی دا څوک دی او څوک نه دی. صرف دومره پولیس ته پته ولګېده د پوسټ مارټم نه چې دا د میل ډیډ باډی ده. په هغه دغه باندې چې کمدنو پولیس مقدمه علت 75/2/2019 جرم 302 تانه 400 کې درج رجسٹر کا، چې په هغې باندې ڈی پی او 400 جناب عرفان الله خان سخت ایکشن وشتو، او یو ټیم یې تشکیل کړ چې فوری طور چې کم دی نو د دې ډیډ باډی پته ولګوي چې دا څوک دی او دا چا داسې ظلم کړی دی چې په دې سفر کې دا انسان سوځولی دی. په دغه باندې چې کم دی نو زما په نگرانۍ کې مدد خان او ایس ایچ او جوهرشید خان جهانگیر خان باندې مشتمل یو ټیم جوړ شو، او ټیم چې کم دی نو شپه ورځ خپل محنت جاری وساتلو. دغه تفتیش دوران کې چې کم دی نو یو بل سړی مونږ ته راغې، او هغه مونږ ته دا اطلاع راکړه چې زما زوی چې هغه اورک شوی دی، او دا هغه د اورکېدو چې کوم دی نو ما په پینډۍ کې مقدمه هم درج رجسٹر کړی ده، خو زما د زوی چې کوم دی نو اوسه پورې اته پته ونه لګېدا چې دی چرته تللی دی، او دا سړی چې و نو دام د دې اتمانزو د علاقې اوسیدونکی و. دغه سړی چې کوم دی نو مونږ ځان سره احتیاطاً بوتو، او هلته کوم ځای کې چې هغه سفر سوځېدلی و هغه علاقه وته مونږ وخوله چې یاره دلته کې مونږ ته یو ډیډ باډی ملو شو، خو د هغې هم پته نه لګي چې دا څوک و څوک نه و. هلته هغه زمیندار چې کوم د هغه پټو مالک و نو هغه راغې، او هغه د دغه مدعی په مخ کې چې کوم دی نو مونږ ته یو چاقو پیش کړ چې یاره کله ما د دې ځای نه دا ایرې اخوا کولې، نو ماته پکې یو چاقو ملو شو. هغه چاقو چې کوم دی کله هغه مدعی مقدمه ته مونږ وخولو، نو هغه مدعی وویل چې دا چاقو خو زما د زوی دی. د دغه ځای نه چې کوم دی نو مونږ ته دا ثابته شوه چې دا کوم سړی مړ شوی دی نو کېدی شي چې دا د دې کاکا زوی وي، چې د هغه زوی نوم یې چې کوم دی نو کلیم الله ولې سلیم الله، او عمر د هغه چې کوم دی نو سلیم جان ولې سلیم جان، او عمر تقریبا 20-21 سالو. دغه کاکا چې کوم دی نو مونږ ته یو دوه کسان نامینیټ کړ چې په دې دواړو باندې ما چې کوم دی نو د خپل زوی د اغوایګې پرچا په پینډۍ کې کړی ده، او زما په دې باندې چې کوم دی نو پورا شک دی. پولیس چې کوم دی نو فوري طور لاړ، او هغه چې هغه کوم نمونه نامینیټ کړی و د هغې د اریسټ کولو دپاره چې کوم دی نو چاپی شروع کړي، چې په هغې کې ملزم شاه حسین ستاسو د وړاندې ولاړ دی، دی چې کوم دی نو پولیس اریسټ کړ، او چې دی کله بیا مونږ انټاروګیټ کړ نو د مونږ ته د ټول راز نه پرده اوچته کړه، او د مونږ ته دا ښکاره کړه چې د دې مقتول کلیم الله الله پاک دې وبخي د ده بل ورور فهیم جان، فهیم جان پسې چې کوم دی نو یو جنۍ د پېښور نه راغلی وه، او بیا د هغه جنۍ رونو چې کوم دی نو د ده بل د ترور زوی دی ابراهیم، هغه سره په پیسو باندې خبره کړې وه چې مونږ ته چې کوم دی نو په هر صورت باندې د دې فهیم جان مرګ پکار دی، که دی وي او که د ضرور وي. نو چونکې دا د مقتول کلیم الله د ترس زوی و، نو ده داسې کار وکړو چې د په چل ول باندې د خپل د تره دا زوی دا کوم چې مړ شوی دی سوځولی شوی دی کلیم الله، دې ځان سره په دوکه باندې راوسته، په ادبار راوسته، او دلته کلي ته اتمانزو ته راورسېدل. په اتمانزو کې چې کوم دی نو ګپ شپې ورسره لګولو، ځان ته چې کوم دی نو اور هم بل کړو، او دغه دوران کې دا الک کلیم الله چې کوم دی نو کټ کې ناستو، نو دا مقتول چې کوم دی د په دغه اجرت کې چې کوم دی 2.5 لک روپۍ رسیدلی وي. دغه 2.5 لک روپو دی دونه ړوند کوڼکو چې د چې کوم دی نو خپل د تره زوی باندې ړومبانې ډز وکړو، او کله چې د تره دا زوی کلیم الله وویشتو نو بیا ور باندې د نور ملزمانو فایر وکړو، او دغه کلیم الله چې کوم دی نو دی په دغه ځای کې وفات شو. چې کله بیا دی وفات شو نو دې ملزمانو بیا دونه ظلم او دونه جبر وکړو چې دی دغه سفر راوغورځولو، او د دې مقتول د پاسه چې کوم دی نو دغه سفر چې کوم راپرېوت او ده ته تیلې ووالو، او دا مقتول غریب پکې چې کوم دی نو وسوځېده. نو دا هغه ظالمان دي چې دی چې کوم دی نو تر اوسه پورې پټ ګرځېده، او د دغه یو وړوکي چاقونه چې کوم دی نو د دې دا جرم پولیس سرګند کړ، او نن دا ستاسو په وړاندې په اتکړو کې ولاړ دی،
او ان شاء الله کوشش زمونږ داري چې د دې نور کم مرګري دي هغه هم چې کم ډېر زر مونږه پولیس اریسټ کو بل د دې سړینه دوران انټاروګیشن چې د کم ټوپک باندې ډس کړو هغه ټوپک ستاسو د وړاندې دا پروت دی ریکور دی کم چاکو چې د گرفتاری سبب جوړ شو هغه چاکو په دې پارسل کې باندې ان شاء الله د نور مرګري هم چې کم نه ډېر زر ترزه گرفتار شي زمون نوم شو حسین دی د پلار نوم ګل محمد دی د پیرانو اوتمندو پیران کندوس ودن کې ما زما ما ترز دی وجری کلیم الله د پلار نوم سلیم دی د پنډې نمراوست وو ما سر نور کسان مو یو کال مخکې په دوه نیم لکه روپۍ م راوستو اتمانځو ته بې لګیا کورونو ته هلته م بوتلو هلته م وجلو ړومبې م په سر ویشتو بیا په پټرول وړولې سوځولې مو چې شناختې ونه شي یو څو کسان وو هغوی ما له پیسې راکړې دوه نیم لکه روپۍ هاه جی او مشین هم پولیسو ته والې شوې دی جراته ما د نورو کسانو پیسې راکړې وې په پیسو په وجه پیسې سرجي داسې لګېدلې دي جی سر جی سر